جی د سمارټ بورډ د فیصلې لپاره ستاسو د رای ستاسو د مشورې ډیره زیاته مننه. ستاسو پکې میجورټي دا فیصله کوي چې را سمارټ بورډ لپاره فنډینګ سټارټو. ستاسو د ټولو مشورو زه به حد مشکور یم. ډېرو ملګرو پکې زما د فیوچر د لمنې غم الریډي کړی دی. هغه اشاره تاسو ته ما الریډي درکړې وه چې دغسې کیسز راځي خیر دی، خو انشاءالله زما به د هر شي ذموار یم. ستاسو به هر شی به تاسو ته خپل منظر باندې ښکاري. زه ته نه لویه کیسه نه جوړوم، شارټکټ کې دا سیز راغونډوو، ځکه چې روانې هفتې ته تاسو ته به انشاءالله په سمارټ بورډ باندې لیکچر سټارټېږي او ستاسو دا بچي د 10 د 12 والا تاسو به فنډینګ نه کوئ، تاسو به بالکل فنډینګ نه کوئ. تاسو رزق فی الحال خورئ، تاسو جسم ته تاسو مزغو ته د رزق ضرورت دی، لګوئ به نه، تاسو د ګټو والا سړي یا نه یئ. لہذا د سمارټ بورډ دپاره باقاعده د فنډینګ آغاز کوو، خو د هغې نه پس به زه تاسو سره 2-3 خبرې هم کوم، خو نمبر یې زه تاسو ته شیر کوم. ایزي پیسه کې کیدای شي چې له هغه لیمټ ختم شي، خو مسوتن نه پس بیا وشي اپګریډیشن باندې دی، سبا ورې به دا ایکسټینډ شي. هغه نمبر دي چې کومې ما د زلزلې دپاره یا د سیلاب دپاره چلولې وي، سره بینک به پکې زما خپل وي دې ټیم کې. 0347 957 1958 ایزی پیسہ نمبر دے نور کریم. 0347 957 1958 0332 88 43 621 محمد ذیشان ایزی پیسہ. او په دغه نمبر باندې جی اس کیش هم دی 0332 88 43 621 جی اس کیش محمد ذیشان. او بینک حبیب بینک لیمیٹڈ پی کے 83 HABB 000 3 4 8 7 9 0 0 2 1 0 4 0 3 ابراہیم خان، یعنی زما خپل اکاؤنٹ دی. PK83 HABB 000 348 7900 210 403 حبیب بینک لیمیٹڈ. دا نمبر دی تاسو په دې څلورو نمبرو باندې فنډینګ کولی شئ. هغه طریقې کار باندې به دا ما سره ښه محفوظ پروت وي، زه به تاسو سره شیر هم کوم چې دا فنډ مونږ سره رالو. خو کوشش زمونږ دا دی چې په ودین 2 days کې مونږ دا فنډ کلیکټ کړو، ځکه چې ما ته به تلل دي، زه 1 man army یم، په خپله بار څه کوم، نو بیا په وړو راړو کې هغه کې سیسټم لګو کې به بیا ما نه ټیم ضایع کېږي، نو هلته به لیکچر به مس کېږي. انشاءالله دغه تاسو سره نمبر دي. خو 2-3 خبرې زما واورئ. مستقبل کې که واده را جوړ شو یا ما واسکټ واچولو یا مې ګړۍ واچوله یا چېرته هوټل کې مې ولیدم، نو چې دغه شک را باندې ونه کوي چې کوم ما تاسو ته بېګا ویلی دی. ستاسو پیسې به دلته په دې بورډ باندې لګېدلې وي، هر ماښام به تاسو ته خپلې پیسې ښکارېدل. تاسو دغه پیسې به نه د ابراهیم خولې ته ځي، نه به د ابراهیم خېټې ته ځي، نه به په ابراهیم باندې د پاسه لګي. دا هم ستاسو پراپرټي ده، ستاسو په پیسو یا خلم او تاسو یې مالکان. ما ته به سرجي هم نه کوئ. استاد محترم سرجي دا الفاظ ما دپاره مه استعمالوئ، ما ته به غرور د لارې نه اواروئ. دا درته بیا وایم چې تعلیمه او بې تعلیمه به ټول انشاءالله په یو صف کې ودروم. دا مې در سره واده ده. په وایټ بورډ کې ما ته څه ایشو نه وه، خو هلته ما کار د ډایګرامونو سره دی، غټ ډایګرامې دي. زه چې سهار راپاسم نو 1.5 غنټه زما نه په ډایګرام باندې ولګي، بیا انسان د انسان انرژي وغورځېږي چې دومره ته رایټ ټایم کې لاس تیار سه ستړي شي. نو دغې د وجې زه غواړم چې تاسو زه HD ډایګرام ورته ورکوز کړم، تاسو به د تعلیم نه خوند والئ. چې معاشرتي طور باندې دا لغوندې ریسکي کار دی، په دې کې بدنامي وي، خو انشاءالله زما ضمیر به ستاسو دپاره صفا وي. په دې پروسس کې به هېڅ قسم ته پرده نه وي، فل ټرانسپیرنسي سره به زه تاسو ته دا پروسس چلوم. دا فنډینګ که 2 ورځې وچلېدو یا 3 ورځې وچلېدو، خو د فیسبوک په پاڼه باندې به زه تاسو سره خپل ټول فنډ هم شیر کوم چې ما سره دومره فنډ راغلی دی، چې څنګه هغه زړه طریقه وځم. خوند به اخلي د دې لیکچرونه انشاءالله. مزید اوس د الله تعالی قدرتونه به ډېر د نږدې نه ډېر په ډپت کې ګورئ. ما سره ډېر خرافاتي آیډیاز دي او دا آیډیاز مې ټول دغه ډیجیټل بورډ ته کې شوي. بورډ د ستاسو، محنت زما، دعا د ستاسو، مل د الله په مخه مو شه.